بسم الله الرحمن الرحيم دا پلوشي یو بل تاريخي پروگرام سره تاسو په خدمت کې حاضر یو کدامونو دا وخت د نوخر دلی په ډاګ بیسو علاقه کې مونږ تاسو په خدمت کې حاضر یو دا وخت مونږ د سادولا جان برق دلی تراغلی یو دا غي په دغه ادبي زیار دا غي په صحافتي سفر باندې او دا غي دی فیل تر تک باندې با دا غي په ډیر کې اغي سره نیخ پنیر خبرې ترې کو او دغه ټول خبرې با تاسو ته مونږ د مشرق ټي وي په ذریعہ رسو زمونږ د دې پروګرام مقصد هم دغه دی چې داسې لوی لوی شخصیت سره مونږ کینو او دغه دغه زیار دغه ادبي حلې ځلې تاسو ته نیخ پنیر وړاندې کو او مونږ او تاسو ته خبر شو نو اوس ورزو دغه ډیر ته برسه مونږ سره دغه تک موجود دی اغي سره با د دې په فن باندې خبرې ترې کو او داسې دې سره ریلیټډ چې کوم خلک دی اغي سره مونږ خبرې ترې کو دغه اولاد سره مونږ خبرې کو او دغه ټول خبرې به مونږ تاسو ته وړاندې کو چې کوم مونږ او تاسو ته معلومې نه دي د پښتو ادب لوی او زیرک شاعر ادیب صحافي او کالم نگار سادولا جان برق د خیبر پختونخوا د نوخار دلی ډاګ بیسود سیمه کې د مې د میاشتې په 11مه نیټه کال 1970 کې زیږیدل یو د دې پلان نوم عجب خان او د نیکه نوم محمود خان هغه تر لسم جماعت پورې تعلیم حاصل کړي ولی وروسته یې د کورنۍ د غربت له وجې د تعلیم سلسله جاري اونه ساتلې شو او په مزدورۍ ګوتې راپورې کړي د برق صاحب کورنۍ د باچا خان د خدای خدمتکار تحریک حامی پاتې شوې ده انګریزانو د خدای خدمتکار تحریک سره تعلق په تور دا غني کړ په هغه زمانه کې د 200 روپو جرمانه کړي وو چې ډیر لوی رقم وو محمود خان د دغه جرمانی ادایګۍ لپاره خپل 15 جیره بزمکه په ډیر کم قیمت لهو کړی وو د برق صاحب پلار عجب خان هم د خپل پلار محمود خان کوندی د باچا خان او دغه د تحریک فعال غړی پاتې شوی هغه یو ځل د حکومت خلاف د خدای خدمتګار یو احتجاج کې شریک شوی چې په دغه لاریون کې گرفتار کړی شو سادولا جان برق دومره تعلیم نو حاصل کړی ولی دا دومره زده کړی په مطالعه او ادب سره د بیکچه مینې نه پس ترلاسه کړی وو هغه مور بیبي د کاکا خیلو د کورنۍ څخه وه پخوا به داسې مذهبي کورنو کې زنانو پښتو ادب کې ترجمه شوي اسلامي تاریخي کیسې او داسې نور ډېر کتابونه لوستل د کومو به چې زموږ د دین سره ډېر نږدې تعلق وو نو د برسې مور بیبي به هم دغه کتابونه لوستل د دغه کتابونو لوستلو ته د برق صاحب توجه هم وګرځېده ځکه کتابونو کې به اکثر کیسې په منظوم شکل کې وي نو د شعر په ژبه کې چې کومې کیسې لیک وي د دغه لوستلو سره برق صاحب هم لږه ډېره شاعري شروع کړه د دې شوق پوره کولو لپاره به هغه بیا د پپو بازار نه په خپل کتابونه راوړل او لوستل به جی قدر منو د خبرو سلسله شروع کو لکه څنګه تاسو ته ما مخکې مو ویل چې موږ دا وخت د برق صاحب په ډیره کې موجود یو هغه سره به دا غي د ژوند دا غي په دغه زیار باندې خبرې ترې کو ټول نو وخت کې موږ برق صاحب تاسو ته خپل پروګرام کې هر کلی وایو ډیره مهرباني بلکې تاسو مننه الله مو خوشاله ډیره مننه برق صاحب لکه څنګه چې مونږ مخکې مو ویل برق صاحب تاسو ژوند ستاسو دغه زیار زموږ لپاره لارښودنه ده خو د دې ارث نه باوجود مونږ ته د خپل ابتدایي ژوند لکه دی فیل تر راتلل ادب تر راتلل دا کومه طریقه دغه یو څو ټکي مونږ سره بیان کینو بیا په نور خبرې کوو یره ژوند خو مونږ داسې نه دي تیر کړی چې سره چاته په فخر بیان کو خو بس خو دې خو ټکه پک او ماته ګوډه زندگی مو تیر کړی ده نو هغه خو تا ولیدو دا کلی به دې لیدلې دغه به لیدې چې په دې خړ پړ کلی کې هم په دې خړ پړ خاوره کې بس پیدا شو او پلار نیکه موم زمیدارانو نو په کې چې تاسو مالداری و نه سوا خو لګت مکه او ډیر مهنت او خواري او دغه سیر وړ غټل دغه کې مونږ هم پیدا شو لکه څنګه په کتابونو کې مونږ لوستلې دي چې تاسو چې کومه دغه زده کړه وه د ادب ته راتللو چونکه تاسو په باره کې مونږ دا اورېدلي چې تاسو تعلیم ډېر نه دی کړلې خو چې سم زده کړه کړې دم د مور طرفه کړې چونکه ستاسو مور د اکا خیلو د فیملی نه وه نو هغې به دا پخوا به پخوا زمانې نه اوس اوس هم ډېرو کورونو کې داسې شته دی چې هغې هغه دا نورنامې او دا نور د کیسو کتابونه دي هغه لولي او دغه جنکیت نه لکه په کور دننه باندې زده کړې کوي نو تاسو تم دغه دغه میلو شو او دغه زما مور چې وه نو زما لارګنه چې ونه دا خو بالکل هغه پورتو کې وته نن پړوي دا خو دا هغه مو ماما خیل مې خو دا غي هغه مور مې چې دنو دا غي د دې کاکا خیل سره تعلق کورنا سره ځان ته به کاکا خیل مې غنه وي نو هغه سره دا پورتو کتابونه بلا شي دا ډېر غټ غټ کتابونه مطلب دا هغه زمانہ کې اوس اورکی اورکشي وي په دې کې د خانه کې بخار سي دل په زیړه او په سورو کاغذ باندې کې لشي وو پاغې کې بدا جنگ نامي نور نامي شمایل نامي وفایت نامي رشید البیان هزار مسائل کنه دا ټول کتابونه ور سره بده کیسو مو
امیر حمزه داستان او الف لیلا او دا ټول سره بو سره نو هغه په شعرونو کې نو ظاهره خبره چې ما قتل دا هغه نه ما کې دا شوق د شعر سره را پیدا شو بیا به مې خپل کتابونه اخیستل چې تر کوم وخت به مرسیدل کله کله به مو بابو بازار نے پٹم کتابوں بدا روانہ حالانکہ عورتوں کی قیمت بے انوکھی ہو پیندا نہیں او پبو بازار کے بھائی سڑی پہ کٹ بانے کتابوں نے ایشو نو اگر نہ ماڈر ہدایت کتابوں نہ راپٹ کرو ہو بیا رستو چې ماته احساس وشو چې دې سړي له خو ما ډېر غټ نقصان ورکړی دی ځکه چې د هغه خو کتابونه به د بل چې وو هغه په کې کمیشن او ټول ورځ کې وو هغه په کې هغه یو کتاب ګټلو کوم چې ماته نه پټ کو کنه نو بیا یو ورځ هغه ما کیسه خانه کې ولیدو چې کیسه خانه کې په یو دکان مخه کې یو تخته وه په هغې باندې کتابونه ایښي وو ومې پېژندو نو دا خو مې ورته نه شول ویلی چې تا نه ما ډېر کتابونه نو بیا مې ورسره دا کار وکړو چې کتابونه مې ته اخیستل په پیسو او دوره دې پس به مې بیا ور واپس کړي چې دوباره خرڅه وه او د هغې پیسې به م ورته ورکړي پیسې به م ورته ورکړي بیا یو ورځ یې د هغه یو ماشوم زوی و ورسره ناست و ټوخېدو ډېره سخته ټوخلي وه ما ولې وې یاره دا مې راوستې دی د دا ټوخلي نه ښه کېږي هسپتال ته ډاکټر ته خیراتي هسپتال ته به بوځم نو زه خو اخبار کوم نو خو مخامخ کې بل ټیم وه زموږ دفتر ته نو هغه کې ډاکټران پېژنګلو نو هغه مې ځان سره بوتلو سو سمپلې ممپلې م ورکې او دغه ټوخې ښه شو نو دغسې هغه سره زما تعلق جوړ شو بیا رو رو ما ورته وویل چې دې کتابونه نه څه جوړېږي راشه د دې اخبارونو ایجنسۍ والا سره مې مخامخ کړو د دې او دا کیسه خانې کې چې کوم دا تانه د دې ته مخامخ د کمیټې دفتر و نو هغې ته به دا اخبار والا بلکې د شاباد دفتر و د هغې لاندې به ایجنسی وه هغه سړی سره مې مخامخ کړو هغه برتی کو بیا ډېر ښه وخت تېر اوس وفات دی خو ډېر ښه شوی و بیا د اخبارونو دا ایجنسی به یو سره وه او نو دغه سړی چې کوم و نو هغه ما هغه نقصان ورته بیا پوره کړو خو لږ جی نو دغه زندگی وه تېرېدا او نه یم وی چې په کوم کوم لارو راغلم مونږه خو یو خبره ده هغه دا ده چې په خپله خو زه په ډېرو غلطو غلطو لارو تللی یم او غلطې منصوبې غلطې لارې غلط کارونه خو داسې معلومیږي چې یو قوت دی بره هغه به زه راښکمه کوم لاره به چې دلته ما هغې کې بیا رکاوټ راته واچولو نو بیا به را واپس شوم نو هغه په خپله لاره روان کړی وم کنې اول سر کې خو مې سبق ویلی وو او چې ته فوج کې برتی شوی وم یا برس شو میټرک به مې کړی وو بس پینشنی به وم اوس به راغلی وم در کلي تر حده پورې بیا به داسې بله څه نوکري یا لکه زما چې د ترونو او د دغو خو چاوي چې پټواري بتې جوړو چاوي تانېدار بتې جوړو چاوي سه بتې جوړو کنه نو هغه ټول چې کوم دی دا ما به چې منتوبې جوړ کی نو دا غې نه به راوړل او هغه لپاره خو تاسو خپل تعلیم دا کړو کنه لکه پټواري لپاره کم تعلیم نو لسم خو تاسو کړل یو کنه نه دی ویم چې کړه ما پړه وې نو ما خو به تعلیم یا دغه پړه وې نو تعلیم به مې تر لسم کړو چې ته نوکری به مې کړي وو بلکې بیا رستو مې پرایویټ اوم کو خو مطلب دا دی چې هغه زه په خپله لاره روانول غوښتم او په هره هره لاره باندې زما داسې وګڼه چې هغه د خپل سکول کې داخلولم نو دغه سکول استادان هم ډېر سخت وو نصاب هم سخت وو والټه کول هم پکې وخوړل د ژوند حادثې ټولې چې کومې دي که نه خو بهرحال هغې څه نه څه به مونږ ماله راکول سنا ته به مې ته د کول سنا تل فیضه به را کوله نو نن د خدای فضل دی حالات خم دي او څه دوه څلورو کسانو کې څه لږ غونتي عزت هم شته او د فراغت زندگی هم ده جی ستاسو ډېر لوی کردار دی او تا دوه څلور نه بلکې تاسو دنیا پیژني ادبی او دغه صحافتی فیلډ ته د راتلګ نه مخکې یو بله خبره زما ذهن ته راغله چې تاسو بیا د طب شعبه شروع کړې وه دغه تجربه څنګه
دسشی تیپ تیپ سد نه نه دا تیپ نو دا خو بیا رستو ما شروع کړی وا چې کله مونږ په ریډیو کې وو نو ریډیو کې نا گانا د په مونږ بینو لګېدو کم وخت دا د بوټو د وخت خبره دا هغه یو وزیرو کوثر نیازی دا هغه خپل استعدادي معاملاتو باندې څه کشمکش کې نو گزار په مونږ راغو د ریډیو ملازمانو باندې ندله را پرېوته هغه خو بدل را بدل کړ نور خو ورسره څه نشول کولی خو زمونږ خو هغه د کنټریکټ روزي وه نو هغه یې بند کړه نو د هغې نه پس بیا زه دین وړاندې ما یو سوډه خرې چې دا یو اخبار به بند شو بل نو ما ویره داسې کار شروع کړ چې د چا پکې کار نه نو په هغه ورځو کې بیا ما دا هومیوپیتک دغه شروع کړو از دمې کاغه ورځو کې به اسلام آباد کې امتحان ورکې دو بورډ به هغې نه مې وکړو بیا هومیوپیتک پریکټس به مې هم کله کله کولو خو داسې باقاعده مې نه دی دا لکه تاسو چې څنګه اوس په خپله دغه خبرو کې وویل پخوا به دغه هنرمندان یا رایټرز به چې وو نو هغې به په ریډیو ته ریډیو کې هغې ته باقاعده ملازمت ورکول لکه چې څنګه سمندر خان سمندر و پکې مراد چینوار یو حمزه بابا سه اولی سره وو داسې دا سندرغړي هنرمندان چې وو نو تاسو هم دغه داخل شوي نه وي لکه قدم پکې نه وي دیکھی ریڈیو کے درے قسم ملازمان یو بھی مستقل لگا پروڈیوسران کلرکان او دا چکم مستقل جابو نہ دی کنا دویم دی چ اغیتا دا غوی سٹاف آرٹسٹ سٹاف آرٹسٹ چکم دے سمندر سید عبداللہ جان مغموم دو دا وغیرہ سٹاف آرٹسٹ چ دے دی تعلق دا آواز یا دا ساز دنیا سر دے انگریزان خوڑی روخیار کنا نو ای ولا دا دغه کولو چې زده یې مستقل نه ساتل چې کاواد سبا خراب شي یا دغه شي نو بس بیا به رخصت کې نو دی ته به سټاف آرټسټ وي مراعات و ته ډیر حاصل وو خو د هغې باوجود هم پاخنه وکران خو مونږ چې کوم دا چې دا زمونږ زمانه کې بیا سټاف آرټسټ جوړېدل بند شوي وو که څه کیسه وه مونږ ته به کیجول سټاف آرټسټ دیاړي وال بس کنټریکټ به وشو د میاشتې بیا وروستو پکې د یو ویشتو ورځو شو کنټریکټ به راکو بھائی دا پروګرام به ته کې هر څومره پچې پروګرام جاری وو د کنټریکټ مطابق به موږ ته پیسې ملو شو پروګرام ملو شو نور زموږ خپلو کې بیا تعلق نو هر زمانہ کومه یو جی دا د زغو ست او یایم زه تقریبا هم د بوټو وخت نو داسې او یایم او یو او یایم کې تلیوم زه بنګیارم کې وم نو بنګیارم خو د مستر خان ګول اخبار وو هغه عوامي لیګو نو د یحیی خان په وخت کې خو هغه اخبار بند کړی شو ځکه چې هغه مشرقي پاکستان او مجیب الرحمان زموږ مستر صاحب چې دا د مجیب الرحمان نائب صدر وو بنګیارم بند شو نو بیا څو ورځو لپاره شاه آباد ته لاړم خو شاه آباد والا زما شیخ زما خوښ نه شو نو بس هغه بس خبرې کولې ما باغ منلې نه نو بس هلته هم خبره دغه شپه دا هغه ورځو کې نیشنل پارټۍ اخیستی وو خو هغې ایډیټر شریف فاروق د پنجاب نه راوستې وو او سو رنګارنګ پابند دا ملکه نو ما ورته هغې سره زما نه چلېده بګارم خو مونږ آزاد خلک وو نو هغه بیا هغې نظر راغم بېروزګاره شوم خو نواب علي خان یوسف زی الله پاک دې وبخي پروډیوسر وو زموږ دوست وو د دې نه وړاندې ما والا څه لیکل لیکل ریډیو له کړي وو نو هغه بیا راغله بس یو د کنټریکټ سلسله روانه کړه هغه څه روانه وه روانه وه چې بیا بین ولګېدو بین کې بیا مونږ دغه تا ته مي هومې پېته کړو دا وغیره زده کړل خو هغې ته ضرورت ځکه راغلو نو چې دې کې په 75 کې ټي وي راغ ټلویژن راغو نو ټلویژن ته زمونږ یو پروډیوسر تللی وو مطلب روف نو هغه بیا اخوا راښکم نو بیا وخت کې دا سر لکه خبره دي ځینې لکه دا خبره کې بیا ابرې کبره چې کوم ترتیب سره ما روان کړی نو هغې کې ډېر یو خپل تسلسل دی ما خبرې مقصد دا دی چې د دغه وخته پورې مونږ د مجلو خبره کوو کنه نو لکه د روزګار خبره پکې رالهله چې دا د طب ته رالاړه ما مقصد دا چې ستاسو د مجلې طرف ته راتګ لکه ستاسو د ژوند لومبی مجله کې چې کار و باقاعده نو هغه کهسار هغه افتوار یا اونیزه وه نو دا د دغه
د چا په توفیل باندې لکه سلیم راځي خو موږ ته پته ده خو تاسو مینوال ته د خپل زبان باندې وایي چې دا دغه اړومبیا مجله وه ستاسو د ژوند ادبي نو دې ته دا راتګ د چا په تورو باندې سلیم راځي خو ظاهره چې تاسو اړومبیا نه پېژندلو نو بیا دا تعلق څنګه جوړ شولو بیا تاسو لاړې بیا ډېر خان ته یا بنو ته دا خو خبره د روزګار په سلسله کې ده زما یو ترونو هغه په بڼو کې د مسالې پیکنګ شروع کړو ډبو کې به بندوله یو خوا بل خوا به لېږله نو هغه موږ ځان سره بوتلو هلته به مساله په ډبو کې بندوله را بندوله دغه اوړه نه کار له دې له تللي وو بڼو ته لاړو بڼو کې زمونږ ډېر ښه ځای کې دغه وو چې هلته موږ ته مخامخ دا د عبدالله جان وکیل کور او د هغه دا مشهور دوه زامنو یو میجر حمیدی او بل رشید جونیئر د حکی والا دا زمونږ سره واړه لوی شي وو حمیدی خو مشر وو هغه خو هغه ورځو کې فوج کې میجر وو خو دا رشید چې نه داسې وړوکې غونتې مونږ سره لوي هره ورځ یې به زمونږ هغه دغه کې ورانې کولو او نو ټکه پکه نو دغه ځای کې ماحول نو بیا د بنو خو ډېر یو ډېر یو ډېر ښه ښار دی نه ښه ښار په دې دی چې ښار دی خو اوس هم پکې د کلولۍ انداز دی هغه تعلقات هغه مینه هغه محبت هغه اخلاص نو دخل ته شاعرانو سره ام رابطه زما پیدا شوه شوخو شوخو خو د کوره ما شروع کړی وو نو شاعرانو سره ناسته پاسته مشاعرې وغیره وغیره دا ټول ارث شروع شو خلک ادبي سفر هغه نه شروع شو نو دغه او اشاعت ته دغه ځینه راغو د دې نه وړاندې خو موټکه پکه کول خو هغه د ناتراشه غونتې او دغه هغه لکه څنګه چې ابتدایي دغه نو دغه ځای نه بیا مونږ باقاعده طاهر کلاچوي اساري ګل او د عبدالرحیم مجذوب وغیره دا ټول د ادبي ملګري وو نه ستاسو حماسر وو که نه دا تاسو نه سینیئر وو آلریډي ما نه سینیئر وو ټولو ما نه ټول سینیئر وو نو هغه ورور وو د ادبي دنیا ادبي نه بیا د اشاعت شوکا غورو کې وو د اخبارونو کې پاڼه د پښتو چاپ کې دا بنګرم او شهباز او انجام کې کنه نو هغو له به مو لیکل کول چې بس شاو یا به شول نو زمونږ به خوشحال شو نو ورو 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 د پښتو یو شاعر او ادیب چې کله حساس وي نو د هغه دا احساس وي چې ما یو رساله وویستې ما ته هم د دغه کمی احساس و چې یاره یو رساله په کار ده دغه دغه دی چې اخر د شاعران کلام په کې چاپ کېږي د پښتو زمونږ دا نو هلته یو رساله وه دغه د افتوار رساله وه کهسار یې نامه وه او هغه هسې مجله وه د اشتهارونو مشتهارونو لپاره قاضي عطا محمد ممتاز وو هغه بس هسې ورسره مشغول وو دا هغې کې اردو پښتو دواړه لیکلي وو قاضي صاحب خو پښتون وو خو هغه مجله چې وه نو هغه به اکثر څلور دا وړې پاڼې وه او په هغې کې به دغه د اشتهارونه نو هغه سره ما خبره وکړه چې یاره که دې خوښه وي نو د دې به مونږ میاشتنی ایډیشن په پښتو کې وباسو نو قانوني طور دا جایز وو نو بیا مال د اوس دا دغه ده چې د دې دپاره خرچه نو زمونږ خرچې خو مونږ آمدن خو دومره ونه دغه ورځو کې سلیم راز سره زما تعارف شو د مشاعرو په سلسله کې سلیم راز پلار په اډیشنل پولیس کې وکړو په څه کې سو ڈی ایس پی یا انسپکٹر داسې سو او نو دی په لکه کې اوسېدل لکه مروت کې اول په ډی خان کې اوسېدل خو هغه ورځو کې زما وتره دغه نو لکه مروت ته چې دی راغل نو د کور ته به هم تلو راتلو خو دی لا سټوډنټ او زمانه کېدای شي چې یو کال نیم کشر تقریبا یو برابر نو بیا د هغې نه پس شپېتو کالو باندې زمونږ دا دوستانه خورا ده لګیا ده الله پاک دې وبخي اوس هغه وفات شو نو هغه اوس سر شو نو په دې ټوله پښتونخوا کې وګرځېدو او زمونږ مطالبه صرف دا وه چې دې کې مونږ سره مدد دومره وکړي چې سالانه خریدارې جوړ شي چې مونږ دا رساله وچلو خو خدای شته چې هیڅوک مو ملګري نه شول صرف یو دوه درې رساله مو چاپ کې په خپل زور باندې او بیا بند او چا راسره امداد ونه کړو ادبي سفر چې کوس د دینه پس کم شروع کیږي په دې باندې مم خبرې کوم سره وخت شوی دی یو دمي قدرمنو ورورم کې یو دما خلو بیا دا غنه پس برق سیر سره د خبرو سلسله جاري ساتو
دا شان هر کله چې د روزګار په تکل کې برسه د خپل تر سره د بنو په طرف لاړو او هلته په روزګار شو نو بنو کې ورته د شعر او شاعر یو بل ماحول په ګوتو ورغو هلته د پښتو ژبې یو بل زیرک شاعر سلیم راز سره ملاقات وشو دغه وخت سلیم راز د خپل پلار سره په بنو کې دیره وو نو د دواړو ادبي تړون یو بل ته ډیره مرسته ورکړه د کوم نروستو چې هغه په کال 1943 نه تر 1945 پورې د کوهسار افتاوار مجلې مدیر کړو دې سره سره په ادبي محفلونو کې ناسته پاسه هم سیوا شوه او ډیر زر په ادبي میدان کې د یو څو مشهورو پښتنو شاعرانو په صف کې ودرېدو د خپل وخت ډیر اعلی او د کمال نظمونه او غزلې لیکلې دي چې د پښتو شاعرۍ لپاره یو ډیره قیمتي ډالۍ ګڼلې شي سعدالله جان برق په پښتو ادب کې د سنجیده شاعر او لیکوال نه علاوه په طنز و مزاح کې هم ډیر شهرت موندلې دغه د خپل مخصوص انداز لوجې به اکثر د معاشري د بدو چارو مخنیوي لپاره په تنزیه انداز کې ټکونه کول برسیب د یو کالم نگار په اسوم ډیر مودینه د خپل انفرادي لک په ذریعہ د ټولنې خرابې په ګوته کوي او واکدارانو ته دغه پیغام رسي هغه تر ډیر مودې پورې د پیښور مشهور ورسپانې مشرق لپاره د زیر لب په سرخط کالم لیکلې کوم چې تر مودو مودو پورې د خلکو د اصلاح سبب ګرځېدلې جی قدر منو په پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وکړو دا وخت مونږه د برسه په دیره کې موجود یو سندریز ماحول دی او برسه سره په دیره کې دا د جون په حالت باندې خبر تا سره انیخ پنې نشر کو برسه په پروګرام کې ځل بهر کله دا د بنو سفر د مینه مخ کې مونږه د بنو سفر دا کو بیا دا تاسو چون کې د روزګار او د ماش په سیره کې تری وي خو چون کې ال د کیم بیا د سلیم راز صاحب سره نور ادیبانو ته یو کلاچ ډیر لوی شاعر سره یو ماحول جوړ شلو په خبر ته چې بیا تاسو راځي بیا دغه وخت تاسو میچور شاعر وي مطلب بس دغه بس دغه دوران کې د بنو په دوران کې ماته ډیر خمل ګری ملو شو اغل ته بنو کې هم او دلته په خبر کې هم په خبر کې راحت زاهلی سیب چې د پښتو د ایډیټرو اشاباز هغه شو کلندر مومن شو صابر ایوب صابر شو کنه دا ټول چې کوم دینو دا ملګری شول د سره تعلق پیدا شو دلته پیښور کې شهیدانو ته مخامخ یو دارالکتابت و هغه زمونږ یو قسم لا اډه شوه نو دا و نو هغه د بڼو کار چې ختم شو کار په دې ختم شو چې هغه زما تره چې و نو خو زما غونتې ساده و هغه رجسټریشن نه و کړی د هغه مارکه دلته د پیښور یو تاجر هغه نه پټه کړه او رجسټرې کړه نو بس هغه مهندی والی و نو بس هغه دغه کاروبار چې ټپ شو نو بس مونږ هم راغو نو بیا دلته بیروزګاري وه نو مزدوری وي او رنګارنګ کله زمینداری کړي کلي کې کله مزدوري کلي کې دغه نو بس هسې داسې وګڼه چې بیروزګاري او نیستی دور و نو د دغه نیستی دور کې لیکل خو زما جاري و د نیستی په دور کې په کومه ورځ چې ما په اباسین فلور مل کې ټاٹکے چلو لو دونی میں روپے ورس نو اوم چتب مو خٹا خے جولا خٹا دا چی آگا لنٹر نوڑان دے باغا زمانہ کہ واغا زمانہ دے خدا شاہ ولی نبی ناغی نوڑان دے بے دا خٹی یو دغا چولو بیا بے پلن خیر بارحال دے ریلوے سٹیشن تا مخامخ دغا واغا مو جوڑو اس نشتا خیر نو هغې کې دغه و چې دلته راغم نو چې کوم دی کې ما یو ګیراج غونتې د اوسېدو دپاره دغه کړی و نو هغې کې راته د کلندر مومن چټ پروت و په هغې کې لیکلي وو چې بیا ایوب صابر سوال جواب کړی دی چې دې په بنګارم کې مصطفی کمال سره ملو شي مصطفی کمال سره دې ملاقات وکړي د راغلم بنګارم دفتر دا اوس چې یونیورسټي بوک ایجنسي د دې د پاسه و نو مصطفی کمال د ماسټر شپ ویو د ماسټر خان ګل او ایډیټر هغه و کنه نو هغه سره چې ملو شم کلندر صاحب هم را سره و نو هغه ما ته وی چې ته کالم شروع کړه نو ما ته چې کالم خو ما لیکل خو کړی دی لیکل به کولم بغیر هم کې به مې اردو لیکل کول خو کالم تاغه ته مړه شروع کړه خیر آئی را کلندر او دی ټولو حوصله زیاده که کالم مې شروع کړو په بنګارم کې مسائل اب کے اور بیان ہمارا آو نو بس آگا ہم خبر ہی ہوئی دا ایوب خان دوران و ڈیر کلو کے دیم نشوی خدا دا چھ بانگیرم
پاغه زمانه کې یو ډیر خو اخبار غنل کې دوه ورو کې خو خلکو بلستو نو هغه وخت وانګرم دوه اخبارونه په پاکستان کې چې خلکو اوب سار وختي پستال ختم شوی وو لکه د خبر رسانه لپاره دا دوه ډیر اهم ذریعہ وي حکومت مخالفم کول نو رغل ترس جوړ شي او پاغه کې کم اخبارونه و هغه غټ غټ مصور چاپ کې دل خو خرته دوه بده نو خیر نو اگر ورو اوچلیدم ابتدا کرا ته تکلیف ہو اردو لکھل رما دا پارا اردو لکھلو کنا جی ہاں او کنا دا دین اڑان دے ماں مضامین لکھلی ہو شاباس کی دغ کی ٹول خلکا دمر میں پذان باندے باور نو کنا چی مستقل کالم او پا کالم کی خوبیا ڈیری دغا گونتی خبری کو نو خیر خلکا کلا دا لغتونو نه فائدہ غشتی کلا چانه تپوس کړه چې دا ټکی مذکر کې مؤنث دی کلا سو خو وترم زما د ابتدا نه مرض د مطالعې دی د کور چې شروع شوه دی نو زه دې ته نه ګورم چې دا کتاب په سم موضوع دی بس ګورم چې کتاب ګوتو له راغو نو هغه به ګورم که د کیسو دی او که د شاعرۍ دی او که د تحقیق دی او که د تاریخ دی بس هغه نو مطالعه زما جاری وه او هغه زمانہ کې وو پتی خار کې آنا لائبریری بھی ہوتا وی لائبریری به وی زه پدې نو هغه کې وو دغه کېدل په کرایا کتابونه ور کېدل د ورځې یوانا نو ډېر کتابونه مې سټڈی کړل نو هغه سره زما اردو چې کوم وو نورم ښه کېده او خوش وو او خبره بیا روانه و نو دې دې لراغله چې کوم دې دا نو خدای فضل دې په اردو کې زما دومره دغه دی چې ډېر لوی لوی اردو دان چې کوم دي نو هغه به دومره نه لري که نه نو بد دا خاص کر پښتون شاعر یا لیکوال لپاره دا ډېر ګران کار دی چې کوم ټکي په پښتو کې مذکر دی هغه په اردو کې مؤنث دی هغه ته خو دغه یو دغه وینو تاسو سره دا دغه چونکې تاسو سره د ډېرې مطالعې سره د سړي په ذهن کې په خپله داسې یو شی جوړ شي چې ټکي هغه ته مخې ته راشي نو پوه شي چې دا مذکر دی او مؤنث دی که مذکر دی او نو اردو چې کومه ده نو دا ټیک ده چې ګرانه ده د پښتون دپاره خو ما خو تا ته وایي چې مطالعه چې کومه ده نو دا ډېر کمالي شی دی نو دا ټولو د کتابونو هغه زموږ په ذهن کې پراته دي هغه الفاظ هغه محاورې هغه کهاوتونه هغه دغه ټول هر څه نو چې کله لیکل کوو نو هغه بالکل په خپله کتار را روان یو مونږ دغه کوو بالکل جی مطالعه چې ده هغه د ژوند هغه د گاڑی چیری مکھ بوتل لپارا ڈیر ضروری دا ہو چونکہ پہ موجودہ وقت کی ہو کھیری سے نور دور کی مطالعہ سو کہیں نہ اور سارے رات و رات وہی چیز بس دا مطالعہ خو مکھ کے نم رو رو کما ہوا لیکن چی دور دا سے راہ ہو چی ار سڑے دا سے سیس تلا سا چاہیے چی آگے کے فوری گٹھے بھی فوری گٹھے کارونا خلق کئی او دا مطالعہ وغیرہ او دا علم یعنی تعلیم چستا سوئی زما په نس کې دا تعلیم چې کوم دی دا علم نه دی دا کسب دی لړمې کاله چې کوم تعلیم جوړ کړی یا حکومتونه چې کوم تعلیم خلکو ته ورکوي دا هغې مطلب دا نه چې خلک دې عالمان شي دا هغې مطلب دا چې زموږ د کار دی شي په تعلیمي ادارو کې د سړی نه صرف یو پیشور جوړی ڈاکٹر جوړی انجینئر جوړی هغه جوړی خو انسان ته نه جوړی او نه ته نه عالم جوړی ځکه خو موږ جاړو کنه چې ڈاکټران هم کوم انسانیت نشته ځکه چې هغه ته خولی شوی نه دی هغه ته خولی شوی چې ته د ګټې مشینې د ګټې مشینې ته جوړ کړی دی نو هغه کې د انسانیت نو علم دغه نه دی دا چې کوم په خو اوس پکې لا نوره مسله علم دا دے چې دا هر څه په اړه کې ستا خپل یو نقطه نظر وي یعنی ته دومره مطالعه وکړې چې دا هر څه په اړه کې یا ته په خپل دا فیصله کولی شې چې دا مخامخ شې چې دا صحیح دی یا غلط دی اوس خو موږ دا وایو چې فلانی کتاب ویلی دی چې دا ټیک دی نو بس ټیک دی چې دی په خپله د دې اهل وي چې دی د ښه او بد فیصله د غلط او د صحیح لارې فیصلہ اکڑے شی علم دیتا ہوئی نو علم وہی پوہے تھا او دا علم نہ حد شتا نہ پایان شتا
ته چې بلار روانې او شانه دا ته پوسو کې چې فلانې زې کم زې دې نو دام علم دې هغه تعالی علم درکو او نو علم چې کم دې نو دا تمامي پوهې ته وایي او تعلیم چې کم دې هغه پېښورانه شه دې نو بس لګیا یو موږ خو مطالعه اوس هم زما هغه عادت دی بل وسره وسره مشاهده زه چې څه وګورم مثلا یو سړی خراب دی نو خراب خو هر څوک ویني خو زه ګورم چې دی خراب ولې دی د ده شاته څه دي آیا د ده ماحول دی خراب کړی دی د ده ضرورتونو دی مطلب د ده مجبورو دی خراب کړی دی یا که یو سړی ښه دی نو آیا د ده ولې ښه دی د ده شاته واقعي ښه والی دی او که منافقت کوي لګیا دی دا کاری کوي او نو دا ټول څیزونه زه پسمندر ګورم ژوند دپاره سفر دپاره ډېر ضروري دی برسې دا خو مونږ د دغه والا نثر باندې خبره شو کو چونکې پښتو نثر کمی ډېر زیات دی تاسو نه مورېدلي تاسو مشرانو نه مورېدلي دي خو چونکې تاسو دغه کې ډېر وخت تېر کړل اوس هم لا لګیا یې لکه د کالم په ذریعه هم نثر لیکي شعری ابتدا ړومبی شعر ړومبی غزل دا دا هم راسره شعر نه کوي د ړومبی خو څه پته نه لګي ځکه چې هغه زمانه کې مونږ بلا شی لیکلي دي چې اوس مونږ سره نشته اخبارونو کې چاپ شول ما کې یو خدای د نقل ساتلو مرض نشته د نقل نه ساتم او نه دما دغه کې بچ څه مې ولیکل هغه په ریډیو ټیلیویژن کې چې څه ما لیکلي دي دوباره ما د هغې څه تپوس نه دی کړی چې هغه سوای د کتابونو نه چې اراده مې ورته د کتاب لیکل وي نو هغه بیا وي نور دا کالمونه زما خیال دي که ټول راغونډ کې دا د شپېتو کالو کار دی نو شاید یو ټرک یې یو نسی خو بس دوباره ورپسې ما کتلي نه دي خو وخت راغو مدوري وه مونږ وکړه ما نه یو ریډیو کې ټیلیویژن کې تپوس چې وکړو چې پلانې پروګرام ریکارډ شو زما ډرامه وه څنګه وه ما څنګه ریکارډ کړي دا پروډیوسر راته وي څنګه وه ښه وه ما ورته ډرامه نه ګورم خپلم چک ګورم چې چک راغلو که رانه ځکه چې دغه سیزونه هوایی دي اصل شی کتاب دی زه ورکوټ یم لکه لس دولس کالو به وم په سن ایټي کې اتیا یم کې ستاسو غزل راغلی او هغه کې دغه شعر زما ډېر زیات خوښ دی زه لا پوهېدم نه خو دا شعر داسې اپیل کولو او هر چا په خوله باندې وو دا زما خورې ژوند پاکستان یازبینه مینه لکه ګل وی چا ټومبلې په ریخې ریخې پګړه کې دومره لویه فلسفه جي په دا د دې باندې پنځ منظر باندې دا خو بس دا تاسو اره زمانه کې لیکلي خو دا په ایټیز کې خلکو ویلو ایوب خان په زمانه کې لیکلی شی او د هماغه ورځو کې د هغه د ترقۍ جشن مناولو جشن د ساله ترقیات ډیکیډ آف ریفارمز نو جشنونه وځې په دې جشن خیبر او فلانې او فلانې نو دا ړومبی شعر د هغې دغه دی چې هر یو ګل دی پاڼې پاڼې نشته سا یو یعنی ملک خلق څنګه دی دغه څنګه دی او ها نو دا هم په دغه تاثر کې راغلی دی د دې اخیری شعر چې کوم مقطع چې څه ته وایي دا چې کله په ټی وی کې ریکارډ کې دونو هغه کې بدل لرو کتاب کې بدل لرو هغه نه کټ شوی نه نه دا اول در کې وسره ونه دا سلور شي رونو جی ها ډیره مده بیا دغه خو په باندې خلکو نمونه چې چا وی زما ده چا وی دا غده چا وی دا غده دغه چې مقصد مقصد دی اصلي دا دا برکت چې شاعری کړی په دې بي شعور وخت کې لکه دشته کې څوک اوري خپل وا نو هغه فرمان وی پروډوسر و چې را دا او ما غ حالت اوس د دې ول حق وخت کې دی هغه وخت کې دا ریکارډ کېدو نو اسه نه چې دین اوس کوم مسله جوړه کړې بل بل ماشاءالله لګې دی نو بس هغه ورو کې وسره نشو خو بیا پرایویټ تور خلکو دغه خیال محمد بیا فلم کې مو وی نو هغه سره مکتب یا راغ ډیرو خلکو چې به ما دا ورسره اورېدل او برکه یاره نه خبرې وځي تر ته په خلاقه آباد کورم پیورانی شمس یاره نه دا خلکو شمس په کړي و ها او دا تاسو مکتنه نه دا زما نه دا زما هغه دا بیا خلکو شمس په کړي و شمس په اسی و دا یو شعر چې په کې بده شمس نه مراتلا ها هغه دا وخت دور تاسو خجی لکه مشهور شی
یار بس شم سر شاعر شاعر ہو ہاں پاگا بس میں پر زمون گستاسو شاعری مکتا کرانا را مون گستاسو لرا گلی استاسو منی لرا گلی استاسو زیار لرا گلی دا زیار باندې خبر یو نو برسے پ اگا زمانہ کی چکل تاسو بس باقی دا پری فیلڈ کے قدم کی کھولو لگدا ماشاءاللہ ای دور تاسو خبر او کلا نو پ دغه وخت کی پر موس کی چون کی تاسو خو سرکاری ٹی وی یا ریڈیو میں استعمال دغه وخت پ پروپیگنڈی دا پار استعمال کی دلو تاسو بس سکرپٹم لیکلو نو دغه کی تاسو پر موس کی لکا پ اشارو اشارو کی بل کل کول وا خپل زړه بڑاس پم مستل دا اگا ورو کی سچ اوسم زما شاورم دا د اردو عالم زما کلم پر دوت بدل ګوري اشارو کے بلکہ اصل مزہ وہی ہم دیتا چیت ٹوکو ٹوکو کہ دا کار خبر ہو کے ہوگا چیسو کہ اور ہم پہ پوئیں نہیں سی یا خپا پہ نہیں سی نو دگا سے بموں گا پر رمود رمود کے اگر پہلے خبر ہو کو پوئے دو والے بپے پوئے شو لو نہ پوئے دو والے بپے نہ پوئے دل سر دگا دگا ترازو چکل پی ٹی وی دور را لو پاکستان ٹیلی ویژن تا سرکاری میڈیا مو پدی بانے ڈیر بے تحاش لکھتا سو داسی کلی دی شاید اگا پا ماشاءاللہی دور کی شوی دی او تاسو په خپل خاکو کې ډایرکټ په وزیر اعظم او وزیر اعلی باندې ټکونه کړی باقی دا کریکٹر هم پکې نول کړی نو دا ټیم کې تاسو تاسو ټریټمنټ نه ملو شوی دی باندې دو نه ما ته یو خو هغه کمال چې مونږه دا سیل کول چې زرا باندې گرفت ته کې مونږ ته پالیسی معلومه وا ارثره ته معلومو نو هغه نه به بچ بچلو نو اول خو دا سې زغه نه دی شوی حادثه یا سو واقعا بل د ټلی ویژن سسٹم ہم داسے دے کا نا چاہے اسکرپٹم دودھری دلو کتے شی بیا پروگرام چی ریکارڈ شی بیا ہم داغی پریویو انگو شی بیا پاکی کٹ کٹ کے دے شی زما اشارہ دا جنے جو حکومت طرف تا واقعی کتاب دا کریکٹر دیر زیاد ہائلائٹ کرے ہو نا آغا تریٹ کا کم ملاوی دو بنا با ما تا نے ملاوی دو آغا پروڈیسر یاد آغا تا ملاوی دو نا دام تاستاو کن لکر پروگرام باندے دو خاتا آغا پا بیا ما تا ہوئی چیرا لگ خیال کا وہ لگا دا دا خو ماتا پا ار اخبار کم یوسفی تھے بم ماتا بھی یار ہاتھ ذرا ہلکا رکھیں ہاتھ ہلکا رکھیں نو دا خو دا دا خو بکی دل خو لکا ڈائریک باغی کے مونگ انوال نو دکا چی تیما دار با برا نور ہو کنا او نو لگیا سو بچ بچا او سو مڑا خواری مو دوری مو کولا با وقت تیر سر خبرہ دو مشرق کو دا مشرق پا شیشی بانے تاسو بدا انٹرویو نشر کی گی مشرق اخبار ہم یو دری سو پی یو پیجن دل اخبار دے ٹول نزیات اشاعت کون کے اخبار دے دل ترا تک بحیثیت دا کالم نویسٹ کالم نگار صحافی پسیر دا کم دا کم وغرزو ابتدا ہو مشرق سر رضا مگر ارخو وقت خو آغا خود یوسفی سے وقت بیا سے لگ گنتے وقت دا آیاد بادشاہ سے افسرم ما تیر کرو خود دا غیم خیالات چکم دین آغا وسیدی تنگ نظر نہ دے او خو وسمنګ سم مجبوریا دا فراغ چې بیا مو دغه دغه جاری و نه ساتلو خدا د چې مشرک چې کم دی دا خو منل غواړي او د دې حقیقت نه انکار نشي کېدی چې د دې صوبې ډیر خدمتې کړې دي او خدمت کوي کور کور ته رسیدلې دي د کور کور مسلې چې کوم دي نو هغه د خلکو اول ترجیح چې نو دا مشرک وي بالکل جی مشرق کے لیے آغا مقام دا سے حاصل کرے دے ڈسٹرکٹ توار دے چاو چے دخل کو کورون تا دخل کو زڑن تا دخل کو دغت اذان رسول دے نو اس اگے یو قسم لا اگر چے ما وت دزری دل یو ویلی خدا و اگے خپل مجبوری ما وت می دے کہ لگ دے پختوم سے شامل گئی ہو دا اگے خپل مجبوری دی نو می دے کہ دا اخبار چے کم دے دا دے ام تقریبا د پختنو ہو کتا سو دے کہ لگ پختوم شامل گئی نو بہرحال دا علاقے ترجمان خود دے کنا نورم شتا آج ہم دے بلم دے بلم دے خود مشرق چے کم مقام دے نو آغا خود بل دغا دے کنا لگا چی دا دا انجام پراسی را روان دے اول انجام ہو دا انجام پدے بیا مشرق شو او دا دے سو بھی دیر لے رہے خبر سے خبری خوم دیر اکڑ لی خبری بھائی اسو نوریم کو زکا چی ساسو پا جون بانی ساسو پا دغا ادبی زیار بانی لکه چې تاسو لیکونه ډیر اوشي نو هغه اکثر خلک
دراتلون کې نسل د پاراغه په کتابي شکل کې پرې چې نور تن خلک استفاده وکي اخبار کې چې یو لیک راشي هغه په اورز باندې ختم شي کتاب کې چې راشي هغه محفوظ شي په دې باندې مم خبرې کو موږ سره وخت شوی دی او دمی قدرمنو دمی طرف ته ځو بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو د سادولا جان برق د عمر زیاته برخه په ماشاءاللهی دور کې تیره شوی د چې د کالم او ډرامو په ذریعه د هغه وخت حکمرانانو ته د معاشري اصلاح او بدو چارو مخنیوي لپاره کوم لیک هم کړی په ډیر ښکلي انداز کې خپله خبره سرکار ته رسولی او د خپل وضع مطابق یې پرې آواز پورته کړی دی هغه د غزل په دې شعرونو کې د کال 1956 د ماشاءالله دور هغه قدغنونه چې د معاشري په عامو خاصې د ژوند حالت تنګ کړي داسې بیان کړي هر یو ګل د پاڼې پاڼې نشتستا یا واغ اٹھے کی پسپرلی کی هم خزان دے ویر جڑا دا پخا دے کی دا زما خوری ریجون پاکستانی از بین مینا لکه گل ویچا ٹمبلے پری خی ریخی پگڑے کی سادولہ جان برق دا شاعر سر سرا دا اردو و پختو ڈرامو دا لومبی صف پا لکوالو کی هم اچت مقام حاصل کرے او رشتے خبر کم دا روخ دا نسنگ وشو نیکا چیزو دا راو را سیدم کانا نو بیاغی منستا شو تیار کار زمونگا وران کو بلکہ تیار فصل چی کم دین برباد کو بلکہ تیار را شاعرانہ یا وڑا او دا خیال دے جی دی دی کان گل برازی دنا خمین دی وشتو اغه د ډرامې د مختلفو کډرونو په ذریعہ داسې لیکل کړي چې نن پورې خلک یاد ساتي اغه په دغه انداز کې داسې د کمال خبره په ډیر هنر او رموز کې دوړاندې کول کوشش کړي چې څوک پرې خفه هم نشي او د معاشري د مظلومې طبقې خلکو دادرسي هم وشي اغه په مختلفو مجلو کې هم د خپل مقصدی لیکنو په ذریعہ د ټولنې اصلاح لپاره زړه پوری آرټیکل لیکلي دي د برسېب دوه شعري مجموعه د برېښنا او انار دانه په نومونو چاپ دي دا شان د کشمیر غازی په نوم یې د لنډو کیسو مجموعه هم چاپ شوې ده نن پرونی د پښتنو د اصل نسل په نوم یو تحقیقي کار ته ګوتی اچولې دي ډېر مننه جوهر شاه صاحب تاسو د مشرق ټي وي زه دا دعوه په ځای لرم چې زما د برق صاحب سره دارچانه سیوا موده تېره شوې ده زه چې په خبر پوه شوی یم نو د هغه رشتې به یو طرف ته کو زما دا برق صاحب ډېر زیات خوښ وو د هغې بنیادي وجې وي یو خو دا ده چې برق صاحب مثبت سوچ لري دار چا باره کې او زما غوندې سړی چې دی که زه دا وایم چې زه اسم نومه خو زه نن ډېر صحیح یم الحمدلله نو هغه کې د برق صاحب ډېر لوی کردار دی ریډیو ټلویژن اخبار یا دا نور داسې زما چې څومره په ژوند کې چې کم دی نو سم سمه کې راغلی دی نو په هغې کې د برق صاحب ډېر ژور کردار دی زه به دلته یو بله خبره وکړم چې برق صاحب له الله پاک دا صلاحیت هم ورکړی دی چې یو وخت دی په دې کلي کې یوه جرګه جوړه کړه اصلاحي کمیټي او داسې شخړې داسې دشمنۍ چې هغه ډېرو لوی لویو خلکو نوې وارې کړي ډېرو غټو جرګو نوې وارې کړي خو چونکې د برق صاحب د مخ داسې دی چې دا ټول خلک خلی نو ډېرې داسې بدایوي دشمنۍ وي چې هغه د دوی په برکت باندې خدای پاک هم زمونږ په دې خپل کلي کې هم په دې ګیر چاپېره کلو کې خدای پاک اوارې کړي یو کار پکې دی چې لږ هیره ډېره ده بعضې وخت کې داسې ای که نه چې خیال بینی میلمه به راشي او ما سره به میلمه به وي نو زما سره به لاس ملو کې میلمه به په ځای پرېږدي بیا که ورته ګیله کې بهرحال چې کم خلک دی ته راځي نو په دې باندې پرېږدي په دې کم پټي کې چې زه ناست یم دا د دې ځمکه ده او دا ښه کافي ځمکه ده دیرش پنځه دیرش جربه ځمکه ده نو په زمینداری کې ناکام دی ناکام په دې دی چې تجربې کوي یو ځلې دا دلته یو جیرب پټې ډوغل کو هغه وخت کې د دې د لکان واړو نو ماته ویدي کې کبان کرو نو مردان ته مونږ کولر یوړې په ګاډي کې واغه من کبان راوړل یو وته کاله دا پټې شاټ پروت بیا ویرې نیمبان کرو لاړو نیمبان مروړ نیمبان مروړ چې هغه باغ کامل شو او میوې ته ورسېدو نو هغه وایستو نو که زه د دې بچی چې دي هغه زه دا وایم یو فیصد هم پکې د دې خپل پلار دغه ادبي صلاحیتونه وي نور الحمدلله ښه فرمان بردار زامن خدای پاک ورکړي دي یو ایرور دی چې د زوی په شان د سره وخت تیر کو او څوک ګمان نه کوي چې دا پلار دواړه رونه دي بلکې پلار او زوی ګڼل شي نو ما دا خبرو که دا زیر دی ماغه یو پیره داسې کار شوی و چې دا کمرګل راغلی وه پی ټي وي کې پروګرام نو ده ماته ویل چې یاره زو دغه ته پی ټي وي ته ځو نو یو خدای سر کې منګز ګمن نه وي بل د کپړو هم خیال نه ساتي ما ورته لاله دا کپڑے دی داسې ډېرې ګډې وډې دي او ټي وي ته ځو نو دا لګې را بدلې دا کپڑے را بدلې کې زما په شان سپینې کپڑے را واچولې
صدر ته چې ورسېږي نو یاره داسې کار کوو چې لږ خوراک ورته کوو، دا غاړه پته نه لګي چې څه وخت بوزګاریږو. نو دا شاته لمن چې دا د موټر د شیشې دغه نه دروازې نه بهر ګیره شوي، نو په باندې یو دونه خټې پرتې وي. موږ سره یو ملګری افتخار هغه خندا شو، لالا دا دې سکړي دي. نو دا هغه شاتنه لمن راواغېشه، نلکې ته کېناستو، د مخکنۍ لمن پاس یې ووینځله. نو هغه شاته خو د سر وخوري. بل یو پیره داسې کار شوی چې لکه ما وایي که نه، نه سر کې ګومنځ وایي نه د کپڑو خیال ساتي. موږ چې راشو ورته وګورو چې یاره د ده خو مثال لا کپڑے یا چې کم دی، نو د ده دا سر سنت دا کول دي لکانو ته وایي چې یاره د بابا دا پوزیشن برابر کړي. بهرحال یو ځل داسې کار وشو چې دی راغی و چې ته سپلای د خپای په دغه خي و د سارو په دې سپیاکه په دې سیټه باندې. نو دا سپلای ګنده شوي و، نو ما سره داسې خوا کې کېناستو او دا خپای خوځوله په یو په دې بل خپای راواړوله. نو زما د ګوډې له هغه اګنده کا، نو دی په خپل خیال کې زما دا ګوډه سنډي، نو هغه سپلای لا داسې. نو بعضې وخت کې ما سره یو ځل یو میلمه رالو، نو ما هغه د سره لاس میلو نه کړو، نو میلمه بیا ګیله وکړه. نو ما وتی لالا ما سره میلمه وته اډو غږ ونه کړو. یو هفته پس ما سره بل میلمه راغله. نو د داسې کتل هغه وخت کې ده هم پیتک پریکټس کولو، نو ما سره لاس میلو کړو. چې ما سره لاس میلو کړو، نو ما وتی لالا میلمه دی. نو راپاسېدو ما ته راغاړه وتو بیا کېناستو. نو دا ځینې دغه داسې دي خو په برق صاحب کې چې کمی د د د د د د لیک لوس نه علاوه چې نورې کمی خو بیا برق صاحب له خدای پاک ورکړي دي. نو که زه دا وایم چې هغه زمونږ په دې سیمه په دې علاقه کې د ده په شان یو لس کسان هم وي، نو زمونږ د علاقه او زمونږ دا سیمه به جنت وو. ځکه چې دوی په سینه کې یو خوږمن زړګی لري او د خوار غریب سره چې کوم دی د لاس امداد نه علاوه که څوک ورله څه کار لم راغلی دی، نو دی د هر چا سره پاسېدلی دی. او دی خصوصا په دې جرګو مرکو کې د دې کلي نه علاوه که زه دا وایم چې دې ټولې ضلې ته دی تللی دی او داسې شخړې دی اوارې کړي دي. بنیادي وجه دا ده چې خلک یې مخه اخلي. بیا د ده یو شعر که ته راواخلې، نو زما خیال دی چې د ډېرو شاعرانو ډېر دیوانونه به تیزار شي. بیا د دې په طنز و مزاح کې چې کوم کردار ادا کړی دی د مشرې د سمولو او دغه خامو د خرابو په ګوته کولو، بیا د هغې د علاج ښودلو چې ده سره کوم هنر دی دا بل چا سره نشته. نو ما سره نور الفاظ نشته، صرف دا به ووایم چې ستا د ښایست ګلونه ډېر دي، جولای مې تنګه، زه به کم کم ټولومه. او زه د هغې دریم نمبر زوی یم. او د والد په باره کې خو چې زه تاسو ته ووایم، نو هغه چرې مونږ ته څه شیز کې خپه نه دی ښي. لکه پلار وایي چې یاره تعلیم کوئ شابوی څه زور راوړي، او وایي که یاره یو تعلیم کولی شي او کوي که نه شي کولی په هغې څه زور نه دی راوړی. عمر مو داسې تېر کړو لکه چې څه زمونږ ضروریات دي اپوره کېدل پرېږده ده چې هغه خو یو پلار سړی نه دی، یو شیز تپوس کوي دی، یو ګټه تاوان تپوس کوي. چرې مونږ کور ته راغلي وو، د مونږ نه چې دا تپوس نه کړی چې بچې تا دا پیسې بیلې یا تا دا تاوان وکړو یا تا دا داسې داسې مسله راغی، یا خو بشرط دی چې پیسو پسې دی چې ته سمخه نه دوړي. که هر څونه مې بیللي هر څونه مو لکه زیاتر داسې مسالې راغی حاجي صاحب تاسو ته به خفه تک، خو لکه که چرې چا سره مې جګړه وکړه، خدای دې کې چې هغه چې ته مال نقصان نه کړی ما سره جګړه وکړه، یا چې ته مارغه مې رونیو فرض کې کید مې کو، نو په هغې باندې دی لږ ریئکشن دغه وي ځکه چې نیچر لور دی ډېر زیات. او به حیثیت پلار چې کم دی، نو دی خو تاسو ته هم پته ده او دون مینه ناک او دونه دغه لکه داسې به زه ووایم چې پلار ټولو بچو دپاره ښه پلار ثابتېږي که نه جی. خو لکه اینه بارم مونږ دی ته سوچ وکړو، نو بارم دا د نیچر لور او دا داسې داسې مسالې دی یوارې کړي دي چې داسې داسې ته هر څه تاسو بیان کړي. بس دغه دې نه زیاتره تاسو ته سوینا جت نشته ځکه چې تاسو چې سو و تاسو وویل. یاره پټو باره کې به داسې ووایي چې یو خو داسې دېرش پنځه دېرش جیره به ځمکه ده لږ بګ، ځکه چې هغوی دونه څه توجه نه ده ورکړي. نو مونږ ته دا وایي چې یاره داسې بس کاکا مو دی تره مو دی ورس هغوی سنبال کړي دي که نه جی. بل دلته که تاسو اوس راغلي خیر تاسو ته به هم دغه شي چې دلته دا مارغان چې په کوم حساب باندې دي او سي حساب سره وي، او لکه شمیر خو بې زه تاسو ته شمیر کې به غلط شم، خو تنظیری په دې علاقه چرته به تاسو صحیح هم نه کوي. او دلته پندرہ سوله سترہ دانونه زیات دي، ځکه چې کله کله مونږ ته وایي چې دا وګورئ. بل او دا قسمه قسمه ځناور دي، او داسې یو ځل نه یو لس ځل به تقریبا دا خبر راغلی چې چا دلته مارغه رانیولی دی یا مارغې ازار کړی. نو هغه سره مونږ جګړې او تر ډېر لرې حده پورې تللو،
او خپل زمک نه بوټه والی یا پوله والی یا پدی شي نو کوم چا تسویلی نو هغه مونږ ته بابا ویلی چې روړ دا دنیاوی شي نه دی وړاندې درست بدن هم پاتې مونږ نه هم پاتې شي نو وینا مقصد مې دا دی چې یاره د مارغانو نیچر لور چې هغه دی نو ابل شان دی او د دې دنیاوي ګټه سره د هغه رسو نه تعلق شته او نه ساتي یو خو هغه خدا سره تاسو ته ښه پته ده چې هغه یو خو شفارس نه مني بل د هغه یو غټ وجه دا ده چې هغه اکثرې دا خبره مونږ ته کوي چې یاره داسې یو کس بي چې ته به تعلیم بي کړي اته به ضرورت وي د دې نوکری یا د دې مسا چې څه قسمه جاب ځي که نه نو هغې ته به ضرورت وي او ستاسو تعلیم به نه وي او زه به تاسو په زور وردن نه کوم او کېدی شي چې نن زه داسې یو کار وکړم چې هغې ته ځای ته لکه ټیټ سترګې راشم سبا هغې د دې نه یو غټه مسله هغوی په ما باندې اواره کړي او هغه مسله د اواریدو نه نو عمر له هغې ویلي چې که تاسو خپله څه وکړل یا او بل غټه مسله خو به تاسو ته دا وایم چې اجي صاحب ته دې خبرې پته زموږ کشر روړ دی نو په تعلیم باندې هغه لږ عبور حاصل دی او نور باقي چې مونږ یو نو یو خو بس هغه حسب ضرورت دی او نور دونه خاص تعلیمونه زموږ شته دی لکه نه مونږ کړي دي نه ادب سره مو تعلق ساتلی دی بل دا شاعري او دا ادب او دا علم ګاډ ګفټ ماته ښکاري دا سړی کې په طریقه نه راځي چې یو سړی وایي چې زه دې اوس غلم او زه دې په زور زده کړم یا زر دې زده کړم زه هم دا ګاډ ګفټډ دی هغوی ته په کومه طریقې نه ملو دی یو زمیندار خاندان نه هغوی ته دی ته علم ملو دی او مونږ د هغوی بچي وو لکه د هغوی سوره کېدای شو او مونږ ته دا نه ملاوېږي نو بر صاحب هر کله چې داسې ډېر کالمونه شي کالم خو د یو ورځې شیز وي او اخبار هم د یو ورځې شي چې او کتلی شي هغې کې چې هر سي هغه په هغه ورځ ختم شي نو دغسې کالم چې چا کتلی چا نه دی کتلی چې کوم ونه دی کتلی نو هغې د وخت نه هم لاړلو نو تاسو کله داسې ذهن ته نه دی راغلی چې ډېر لوی زیار هم کړی تاسو وخت هم دا خبر وکړي نو شپېته کاله تاسو وایي شي دومره دغه پې اور لګي نو کتابي شکل ته راوستو خیال هم نه دی راغلی یاره هغې لپاره سرمایه په کار ده چپ کولو خرچې نن سبا ډېرې زیاتې دي کنه زړه خو مو کېږي او داسې څوک پیدا شوی نه دی چې هغه وایي چې راشه زه چپ کوم نو که څوک داسې پیدا شي چې هغه پې باندې خرچه وکړي نو زما خیال دی چې بیسټ سیلر کتاب به یې ډېر ښه به خرڅېږي او خو فی الحال زه له اوزګار نه یم یو خو راسره نور موضوعات هم دي او دومره پې سرمایه هم نه لرم کم از کم دغه چې کم از کم چاپ کېږي نو دا لتو جلدونو کې خو خامخا چاپ کېږي بالکل ډېره موده تاسو لیکل کړي او په مختلفو اخبارونو کې کړي دي دغسې دې سره سره تاسو تاریخ سلسله هم شروع کړې ده نو پاغې یو لنډ شان غوته کې نظر واچوي څه شی جی تاریخ چې کوم سلسله تاسو شروع کړې یو ډېر لوی زخم کار دی خبره وته ډېر لوی کار چې اوږدې خبرې خو دا ډېرې اوږدې دي خو دوه نظرې تر اوسه یو وایي چې بن اسرائیل دي بل وایي چې آریا دي ما دا دواړه رد کړي دي چې پښتانه نه د چانوسی دي نه د چا زامن دي دا اوم د دې ځای خپل پیداوار دی دا که څوک تللي دي نو هغه د دی نه دي بن اسرائیل هم د پښتنو ریشه کېدای شي آریا خو یې دشمنان دي خیر ریشه نه ده خو بیا اوم هغه سره هم څه رشته شته خو آریا نه دي راغلي نه آریا د دې تربوران دي خو بهرحال دا ټول چې کوم دي د خپل یو حیثیت دی دا د دې ځمکې د دې سرچینې د دې خاورې خپل پیداوار دی چې کوم تللي دي د هغې نور نمونه شول چې کوم نه دي تللي د هغې نامه پښتانه ده لنډه خبره راټولو چونکې تاسو ډېر کمزوري مې الله تعالی ډېر ژوند درکړه چې موږ دومره وخت راکړلو تاسو د ډرامې خبر وکړه چې هغه په مختلفو جمعو کې ترجمه شوي دي نو دا ستاسو لوی پند دی دا ستاسو لوی لیک دی چې هغه خلکو خوښ کړی دی هغې کې هغې خپل مطلبونه راویستي دي خو پښتو شاعر پښتون شاعر چې اردو کې لیکل کې هغه ته ډېر مشکل وي بیا ډرامه لیکل یو بل یو آرټ دی نو اردو ډرامه هغه څنګه دغه تجربه هم څنګه وه نه هغه خو چې ژبه دله درغله نو بیا څه ګران کار نه دی مسله خو ډېره د ژبې نور خو ډرامې چې کومې دي نو هغه خو هم دا ما ته وایي چې د مشرق کیسې دي یا په اردو کې بیان کا یا په پښتو کې بیان کا خبره یوه ده چې ژبه درغله نو مسلې خو دنګ معاشره چې دن نو دا ته نه ډکه ده او هر قدم کې ملاویږي هر یو شخص په خپله ځان له یو کیسه ده او د هغه خپله کیسه چې کومه ده دا ځان له یو ډرامه ده اوس اخیر کې ده وایي چې خپل داسې یو کردار داسې یو تکیه کلام داسې یو ډایلاګ چې هغه تاسو تر اوسه پورې هغه دغه کوي چې یاره دا ما واقعي په دې کې د معاشرې اصلاح کړې ده او دې زما هغه حق ادا کړی هغه خو ډېر دی خو یوه ډرامه کې دا دغه و چې
ار سړې پاگل دی خوخکا ار سړې پاگل دی خوخکار نه دی ار یو سړې غل دی خو موکا غواړي ډېر ښه جی ډېر ښه نو بس دغه داسې نور هم ډېر دي خو بس هغه تر کومې بیان ورانه اوس هېر هم دي تیر شوي دي دغه دي نو بس تیر دي نو اخیر یو داسې پیغام را راکړئ چې زموږ د نوي کل لپاره د لارې مشال شي او د اسې فضول شاعرۍ نه پس مقصدي شاعري وکړي د خلکو په کار راشي دا پیغام چې دی که نه په دې پورې ما له لږه خندا هم راځي د پیغمبر نامه هم پیغمبر دې ته وایي چې پیغام یې را وړی د نبي مطلب هم دا دی چې نوې خبرې تر اوسه څومره نبیان څومره د پیغامونو والا راغلو څومره پیغامونه خلکو ورکړل پاکستان کې د قائد اعظم پیغامونو شمار نشته دی خو دا انسان چې دی که نه دی چا سم نه کو نو زما څه کار دی یا څه حیثیت دی چې زه به سم کړم او دله به داسې پیغام ورکړم چې دی به پرې عمل وکړي خو هغه زمونږ جومات کې یو استاد و نو هغه له مسلې ډېرې نه وتلې پخوا مولیان داسې وو نو هغه به چې تقریر خو به نه شو کولو نسې سبق مبق به وویو بیا وی چې خطبه به یې دا وه چې ګوره ښه کوئ او بد مه کوئ دا د هغه پیغام هم و دا تمام دی ښه کوئ او بد مه کوئ ډیره مننه بر صاحب تاسو سره دغه یو څو لمبې د دغه مقصد دپاره شریکې کړي چې ستاسو دغه زیار زموږ نوي کل ته ورسي او هغې ته ناسته خپل مقصد ترلاسه کړي همدغه زموږ د پروګرام مقصد او مدعا وه همدې سره دانه د پروګرام کوربه جوهر شاه رخصت غواړي د الله په امان وختونه هم په خیر